شورو کوم پنا مد الله تعالی چې ډیر بخون کې او مهربان ذات ته مینوالو مرګرو السلام علیکم. امید لرم چې ټول به ټیک ټاک او روغ جوړ دي. زمونږ د کلیوال رنگونه سلسله جاری ده. نن موږ د پهی مکبر اډوکیټ صاحب د ډیر قدردانې او زرخیزې سیمې ډنډوکا کلی ته راغلي یو. نو راځئ چې چکر پکې ولګو. د قیام پاکستان نه هم مخکې آباد دا کلی چې مشران وایي وي دلته یو ډنډ یاد دی وي چې د دغه ډنډ په ځای اوس کل آباد دی. هم د دغه ډنډ تناسب سره د دې ښایسته علاقې نوم ډنډوکا مشهور دی. دلته آوان، میاګان او مولان قریشی محلی آباد دی. مرګرو اتفاق یې مثالی دی ځکه چې ټول خلک په یو ځای خپل جن او خپله غمخادي کې. د مرحوم نصرالله بابا، مرحوم علی اکبر بابا، مرحوم باچا ملا بابا، مرحوم دلاور بابا، مرحوم حضرت جمال بابا، مرحوم ملک عبدالوهاب بابا، مرحوم سید جمال بابا، مرحوم نورال اکبر بابا، مرحوم حاجی مقدر بابا، مرحوم معتبر بابا او مرحوم نوار بابا دا ښایسته کلی او د دې ځای خلک ډیر مینهناک، عزت او قدر ورکوونکي خلک دی. زه خو چې هر کلم دلته راشم نو لکه د خپل کور کلي په شان مینه او قدر راته ملاویږي. زرخیزه سیمه ده او زرخیزه آب و هوا لري، نو دلته په شعر و شاعرۍ مین هم پیدا شوي دي. صابر خان ډنډوکوال، عبدالوهاب داعی، اکبر علی ملک او محمد گل خادم د دې سیمې شاعران دي. د ډنډوکا کلی آبادی به تقریبا تر لسو زرو نفوس پورې یي. په تعلیم مین خلک ته دلته دوه مډل سکولونه او درې پرایمری سکولونه موجود دي. د نصابې سرګرمو سره سره د دې سیمې شاهزلمې د کیل کوت سره هم مینه لري چې د خپل بهترین کیل په بدولت یا د خپل کلی سره سره په خوا او شاکلو کې هم خپل نوم روښانه ساتلی دی. انورزیب خان، ارشاد خان، ډاکټر منیر، منصور خان او ګلاب حافظ صاحب د دې سیمې لوبغاړي دي. مرګرو د ترکۍ، ډاګۍ، شوکا او یا روسین په مینځ کې آباد د ښایسته کلی خو زما ډېر زیات خوښ شو. تاسو چې ویډیو ګورئ نو د خپلې خوښې اظهار به خامخا کوئ او ویډیو د سره هم وړاندې شیر کړئ. په آخر کې حسب دستور د دې دعا سره د ویډیو اختتام کوم چې الله تعالی دې زموږ د ګلورینې سیمې همیش آباد لري. آمین. د الله تعالی په امان.